السلام علیکم زه فوادبچا نن چې کوم دی زه په تاسو نن خیم اپل کمپنی چې کومه ده هغه تقریبا چې 3 ټریلیون ډالر چې دین هغه هټ کړو هغه ته ورسېدل بای جانا سوچ کوه کنه وس ګوره خاطر ته زدا کمپنی تاسو سره نږدې کوم چې تاسو وینئ و زمون سره دلته راځي د سیټه څنګه ټیګه دی ګوره ته یو کې ته انګلند نو یو کې یونایټډ کینګډم ته یونایټډ کینګډم سل کمپنیانې چې کومې دي ته ټول نه ګوره پای کې دا غټي غټي راځي ګوره بي ایچ پی دی پکې برټش دغه دی پکې نور پکې ایچ اس بي سي دی پکې دا بانکونه دي کنه نو ډچ شل دی پکې د ګیس سټیشن ټولي دا ټولي کمپنیانې سل کمپنیانې چې کومې دي دا غونډې کې نو هغه یو اپل ته چې دی د یوې د امریکای یو کمپنی چې کومه ده اپل هغه ته ایکوالنت کیږي هغه اپل دی بیا هم تیزه باندې د فرانس د ټول نه مشهور او غټي او پاورفل کمپنیانې چې کومې دي سلويخ تاغې نه هم مطلب دا دی چې اپل غټ دی او د جرمني بلجیم نه ما د جرمني جرمني نو خل جرمني whatever Germany whatever that نمیشه خدا ملک چې کوم دی جرمني دا هغه ډېر کمپنیان چې کوم دي کنه د ټول نه پاورفل کمپنیان چې په دنیا کې دا هغه مطلب دا غټ لګه کې هر نمونه شی هغه راغی دا غینه هم دا اپل چې دی نو هغه دی غټ شو نو راځي چې وای ګور دی دا ایوالویشن دا څنګه کې وسل ته موږ راشو ما دې موږ ورخاص لا پاسه ګور دلته لیکل دی دا ایر دی یعنی نو په 2019 کې اپل چې کوم دی هغه هم خو په تیزه باندې راخوشې شوی و اوس تاسو هغې نه مخکې هم وکتل که نه اپل موبایل چې کوم و څومره په تیزۍ باندې روان 20 ته راورسېدو موږ 2020 ته اوس راورسېدو په 2020 کې اپل چې دی نه 1.4 ټریلیون ته راروان دی په مخه راروان دی بای په دې کووډ په ټایم کې خو بیخي اپل خلکو بیا داسې اغوستی زمایت شي هر یو کس چې دی نه هغه به زور کوو چې هر ځانه اپل موبایل واخلم اوس هم نن سبا مړه اپل موبایل چې دی نو پاکستان کې خو اپل موبایل چې نه غټ لغی چا سره اپل موبایل وي دا غټ سړی دی پیپسي داسې کې نه هغوی دا غټ سړی دی دا زموږ د کلي منټالټي ده نو د هغو دله زه دا ګوره کمپنۍ کم حد ته راغلي چیک اټ آوټ مای فرینډ په 2022 کې جنوري 2022 پورې 3 ټریلیون ډالر چې کوم 2.99 ترګه ته روانه ملاغي ځکه ورته مخام د ور دیږي شو 2.99 ټریلیون ډالر چې کوم دی دا چې کمباین د یو کې د فرانس او د جرمني د ټول غټي غټي کمپنیانې چې د ټول راجمع شي باغې کې ګوره ایربس هم راځي باغې کې نور هم غټي غټي کمپنیانې دي لویر دی خدای مسلمانه ته ګوره ته سناپي دی او مای ګاد سیمن چې کوم دی مې راکې سیمن هم ډېر غټ هیلث کیر او شیزونه راغی دا ایون ډیجیټل هغې ایربسز به کې هم دی دا ټول چې په یو ځای باندې راغونډې کې بیا هم چې دی نه اپل ته نه رارسي مای ګاډ مین دا زموږ سره اپل کمپنی ده اپل کمپنی چې کومه ده خدای مسلمانه هغه په دنیا کې غټې غټې کمپنیانو سره چې مقابله کوي او کم حد ته ورسېده damn it man دا زمونږ او دې زمونږ ځینې خلک دی نه هغه وایي نومونه یې نه لمه خو په دې امازان باندې مارکیټینګ کوي غټ نن سبا ډېر مشهور شوی دی په یوټیوب باندې هغه وایي راشي وایي مطلب دا وایي زمونږ سره وایي بزنس وکړو په 5 میاشتې کې به ته میلیونر شې نه د 5 میاشتې شی نه بھائی دې باندې ډېر ټایم لګي چې سړی میلیونر کېږي